بسم الله الرحمن الرحیم نن موږ تاسو د تیر درس په ادامه باندې په سی سی ان ای کې په سکیورټی بخش کې وایرلس سکیورټی بخش باندې خبرې کوو او دا موږ سره د سی سی ان ای په سکیورټی فنډامنټل کې اخیری ټاپک ده موږ تاسو وکتل چې په سی سی ان ای کې موږ سره سکیورټی فنډامنټل کې دغه ټاپکونه دي چې دا ټول کور شوي او یوازې د اخیری 5.9 او 5.10 دا پاتې دي نو راځو اول موږ او تاسو په دې غږیږو ډسکرایب وایرلس پروټوکول ډبلیو پی اے ډبلیو پی ټو اینڈ ډبلیو پی تھری دا پروټوکولونو باندې خبرې کوو وایرلس سیکیورټی باندې دا یاد وساتئ چې وایرډ نیټورک نه وایرلس نیټورک نسبتاً ډیر نه امنه ده ښه که چیرې موږ او تاسو کې نیټورک کیبل په ترو باندې جوړ کړو د هغه سیکیورټي ډیره لویه ده او قوي ده خو که چیرې موږ او تاسې یو وایرلس نیټورک جوړو نو په وایرلس نیټورک کې چې دا سیکیورټي یا امنیتي مشکلات زخ زیات دي لکه مثال په ډول موږ او تاسې یو وایرلس نیټورک څنګه جوړو یو دفتر ته ځما یو څو کمپیوټره دي پکې داسې ډېر غټ اداره نه ده پنځه شپږ یوزر ناست دي یو جای کار کوي یا ټیکټونو اداره د ایجنسۍ ده یا مثلاً نیټ کیفي ده یا یو بل داسې وړوکی اداره ده یو څلور پنځه یوزر دي تر لسو پورې مثلاً دا کارمندان دي دلته کار کوي اوس موږ غواړو چې دوی ته یو نیټورک جوړ کړو نو د دې خلکو دپاره موږ او تاسې که چیرې وایر نیټورک جوړو هغه ښه خبره ده خو د وایر نیټورک کې څو خبرې دي چې ته به کنفیګریشن یې ډېرې کوې انسټالیشن یې به ډېرې کوې قیمت مصرف دې ډېر راځي خو نور به امن ده نو ښه خبره دا ده که چیرې ته غواړې په کم مصرف سره دوی تر منځ یو نیټورک جوړ کړې نو لاړ شه یو اکسس پوینټ واخله یو اکسس پوینټ له نسبتاً که درته ووایم له دېرش ډالرو نه نیولې همداسې پورته ځه تر قیمته تر پنځه سوه ډالرو پورې خو ما استعمال کړي او لیدلي مې دي اکسس پوینټونه له دې نه پورته هم کېدای شي وي نو یو اکسس پوینټ موږ کېښوده مثلاً دېرش ډالره قیمت لري چې په افغانۍ یې واړو تقریبا دوه زره او سل دوه زره داسې خواوشا روپۍ راځي له دې نه ارزان هم شته نو دا یو اکسس پوینټ موږ اخلو دلته یې لګوو څه شی مو ولګوو وایرلس اکسس پوینټ وایرلس اکسس پوینټ څه کیږي برق کې ورکول کیږي لاین راخلو دلته ساکټ کې لګوو پاور یې چالاندوو او نور هغه کنفیګریشن یې پکې کوو یعنې دې ته یو اس اس آی ډي ورکوو خپل نوم ورکوو د خپلې ادارې مثلاً مای آفس د اس اس آی ډي سوله او دې ته یو پاسورډ ورکوو یو دوه درې ای بی سی یو دوه درې مثلاً داسې مو نوم ورکوو صحیح شو اوس دغه ټول خلک دلته وایرلس کنیکټ کیدلی شي دا ټول یوزرونه کولی شي د دې اکسس پوینټ سره بغیر له لاین نه څه اوسي وصل شي اوس دلته دغه ډیټا چې انتقالیږي دا د هوا په سپو کې ځي نو د هوا سپې مکمل د موږ په کنټرول کې نه دي کې ډیر احتمال د دې شته ده چې دغه ډیټا نورو خلکو ته څه وکیږي لاسته ورشي نو اوس د دې دپاره خپله دغه وایرلس اکسس پوینټونه چې دي دا سیکیورټي ته ضرورت لري نو هغه څوک چې جوړوي هغوی خو هم دا خبره په نظر کې نیولې ده که نه که نه یې ده نیولې چې دا ډیټا کېدای شي بل چا ته ورشي نو هغوی همدغه اتنټیکیشن څه شی اتنټیکیشن میتود استعمالوي چې هر سړی یوزر نیم ورکوي او پاسورډ نه وروسته هلته کنیکټیږي او دویمه خبره ای دی انکرپشن دا ډیټا څه کیږي انکرپټ کیږي ها دا ډیټا څه کیږي انکرپټ کیږي که چیرې چاته لاسته هم ورشي خو هغه یې نشي استفاده کولی ځکه چې ډیکریپشن یوازې د دوی په اتورایز سایټ کې کیږي چې څوک واقعي سره دې نیټورک وي هکر ته که ډیټا په لاس ورم غلا خو هغه یې ریډ کولی نشي استفاده ترې نشي کولی ولې دا انکرپټډ فارمټ کې دا ډیټا انتقالیږي بالکل نو دغه اتنټیکیشن او انکرپشن دپاره په وایرلس کې څه شی استفاده کیږي پروتوکولونه استفاده کیږي په وایرلس نیټورک کې پروتوکول استفاده کیږي د څه شي په خاطر د دې اتنټیکیشن او د انکرپشن په خاطر نو راځو دلته که سلایډ ته موته راځو یو څه لیکنه به ووایو وایرلس سیکیورټي پرایمري سیکیورټي میجر یوز ان وایرلس نیټورک انکلوډ انکرپشن اتنټیکیشن اکسس کنټرول اینڈ انټروژن ډیټیکشن اینڈ پریونشن سیستم وایي هغه ابتدایي یا اولویه سیکیورټي خدمات چې په وایرلس کې وجود لري فیچر کوم کوم شیان دي انکرپشن پکې ده اتنټیکیشن پکې شته ده ای سی ایل یا اکسس کنټرول لیست پکې شته ده کنه ای سی ایل خو دې پکې لیدلی دي چې موږ کولی شو فلانی له مک فلټر په ترو باندې فلټر کو دا لري کو دا بند کو کنه دا کولی شو او انټروژن ډیټیکشن سیستم دا هم پکې وجود لري او د هغه د پریونشن سیستمونه پکې
These measures are intended to prevent unauthorized access. Guaranteed data is not intercepted and protect the network security and availability. نو دغه خدماتو د لاسرسي په دغه میجرمنت یا دا ټول واحدات چې موږ راټول کړو دا دې سبب کیږي چې غیر مطلوبه کسان د موږ شبکې ته داخل نشي او ډیټا ته لاسرسی پیدا نکړي. سل فیصده وایي د دې تضمین نشته ده که نه، خو د ډېر د دې مخنیوي دپاره دا شیان موږ استعمالوو. نو اوس دغه شیان د دې په خاطر باندې د څه شي په خاطر د اتنټیکیشن او انکرپشن په خاطر وایرلس نیټورک پروتوکول استعمال کیږي. Wireless security protocol encrypt data transmitted over wireless network to prevent unauthorized access and eavesdropping. Wireless security protocol the data encryption او دغه د انتقال لپاره څه کیږي استعمال کیږي. They also provide authentication mechanism to verify the identity of users and devices attempting to access the network. نو دلته چې دا اتنټیکیشن میتود موږ ما درته ویلې چې استعمالیږي او انکرپشن میتودونه چې دغه ډیټا تر خپل هدفه پورې ورسیږي. دیز پروټوکول امپلیمنٹ ایکسس کنټرول رولز ټو ډیټرماین وچ یوزرز اور ډیوایس آر الاؤڈ آن دا نیټورک اینڈ وٹ دیئر ایکسس لیول از. نو دغه پروټوکولونو په ترو باندې دا مشخص کیږي چې څوک په کوم لیول کې داخل شوی دی. مثلا که یو څوک غواړي په دې ایکسس پوینټ کې کنفیګریشن وکړي، هغه باید د اډمن په صفت داخل شي که نشي داخل، هر سړی پکې نشي کولی کنه چې اډمن داخل نشي. نو دلته دا موضوعګانې دي چې د وایرلس سکیورټي پروتوکولونه موږ تاسو د دې امنیت لپاره استفاده کوو. نو په دې کې له بعضې مشهور وایرلس پروتوکولونو باندې موږ تاسو خبرې کوو. ښه، څلور پروتوکول دي چې ډېر زیات مشهور او ډېر استعمال شوي پروتوکولونه دي په وایرلس نیټورک کې، چې هغه عبارت د څه شي نه ده. ویب اولین پروتوکول چې استفاده کېده په څه کې ایکسس پوائنټو کې، هغه کوم یو؟ ویب. ویب ویب وایرډ اکویلنٹ پرائیویسی، دا د دې مخفف ده. امپلائز اشیئرڈ کی اتنٹیکیشن میکانیزم اینڈ دا آر سی فور انکرپشن الگوریدم ٹو انکرپٹ ڈیٹا. ویب پروٹوکول چې دا یو شیئرڈ کی استعماله والا پوه شو، یعنی یو پاسورډ استفاده کوي طریقه او انکرپشن انکرپشن دپاره کوم میتود استعمالی. ما درته ویلي چې انکرپشن ځانته یو لوی بحث ده، په سلګونو رقم ته موږ انکرپشن میتود لرو، خو هغه انکرپشن میتود چې ویب استعمالوو هغه کوم میتود و؟ کوم الګوریدم و؟ آر سی فور الګوریدم د دې استعمالوو. نو دغه الګوریدم چې استعمالوو دا د حکېدلو ډېر امکان و پکې. ښه، ډېر زیات دا داسې یو پروټوکول ول چې دغه انکرپشن کولی شوی هر هاکر په اسانه څه وکړي، ڈیکریپٹ کی او دا شیئرڈ کی تلاش رسائی پیدا کی. دس پروٹوکول انٹروڈیوس ان 1997 از آؤٹ ڈیٹڈ اینڈ کنسیڈرڈ ان سیکیور بیکاز اٹ از ایزلی ہیکیبل. مونږ ویل چې دا پروٹوکول په 1999 کال کې جوړ شوی، خو نن سبا کې دا پروٹوکول څوک نه استعمالوي. خان ولې؟ او نوی ایکسس پوائنټونه چې راځي په هغوی کې بیخي دغه ویب آپشن وجود نه لري. چې کله موږ تاسو ګوره خپل ایکسس پوائنټ کنفیګر کوو، پاسورډ ورکوو. خان اوس ګوره زه یو کس راوړم دلته درته، نو په بخنه سره چې زه کور کې یم کنه دلته ما سره ایکسس پوینټ نشته چې دا مې عملی درته خودلی وای، خو د عملی خودلم زه استاد ته خیم یو څو دقیقې به صبر وکړي د اخر کې انشاءالله. دلته درته لیکو چې څه شی وایرلس ایکسس پوینټ، او ورته وبه لیکو چې څه شی پاسورډ چینج یا سیکیورټی. کنه مثلا چې موږ او تاسو راسو دا ګوره، موږ او تاسو چې کله خپل وای فای ته په ساده اصطلاح وای وای فای نه ده، خو خیر موږ اوس وای فای کلمه ورته استعمال، چې کله موږ او تاسو خپل وای فای ته پاسورډ ورکو، ګوره دلته چې کله راځو په دې جی باندې کلیک وکړو، دا زه درته وښیم یا کوم بل یو راواخلو، مشکل نشته. چې دا عکس لږ روښانه راښکاره سي کنه. دا خو وایرلس سیکیورټی بخش راوړو، پاسورډ دایسته کو په دې کې خو نشته. یو روښانه عکس راوړو، دا اډمن پاسورډ نه کسی ور چینج کړی، خیر اوسې ګورو. چې پاسورډ ورکې هلته تا ته څو آپشن درکوي. ښه، استاد دا پری وای فای کې دی، استاد کولی چې وای فای اوس خدای جی او آی دی نو استاد.
کله چې نوځي مستاذ اول د ناغه اټمنټ نوځي هغه نو ستې به د وای فای د وای فای پاسورډ څه درته خیم چې دغه د وای فای پاسورډ چینج کوو نو انکریپشن ټایپ څه سو دلته راځي پکې دا صحیح نه دی راخستی کنه چې صحیح اگر واخلو پاسورډ واغې دا صحیح نه ښکاریږي وایرلس اکسس پوائنٹ د سه وولي کو چې څه شي پاسورډ ټایپس ها دا ګوره دغه عکس کې راغلی دی خو خیر چې دغه جی ګراج ښه ده دغه دا ګوره موږ او تاسو چې کله وای فای پاسورډ ور بدلو په دغه جی کې دغه یو آپشن تا ته به صحیح ښکاریږي که نه ان شاء الله اوس سیکیورټي ټایپ ښکاري ده تا استاذ که نه استاذ دغه بل ټپ کې که نه دا عکس خلاص کړی نو هلته به هم صحیح ښکاره نه شي کیفیت یې داسې صحیح نه ده خو خیر ګوره دلته موږ سره سیکیورټي ټایپ ده په سیکیورټي ټایپ کې تا ته دلته آپشنونه درکوي چې ویب انتخابی که ڈبلیو پی اے انتخاب ہے ڈبلیو پی اے ٹو انتخاب ہے او که ڈبلیو پی اے تھری انتخاب ہے او که ڈبلیو پی اے او ڈبلیو پی اے ٹو دواړه په چیشي کې استفاده کوي یو وخت استعمال ہے دلته به تاسو دقت وکړئ اکثریت خلکو ته دغه موضوع چې موږ او تاسو دا نن وایو لاغه نه وروسته بیا موږ دا تصمیم نیولای شو چې کوم یو انتخاب کو نو دلته به ویب بالکل نه انتخابو اصلا خو ما درته ویلي چې کوم نوي اکسس پوائنټونه جوړیږي په هغو کې ویب آپشن بیخي شته نه لرې کړی ده ځکه چې دا امکان د حق کېدلو درلو نو تاسو په سیکیورټي ټایپ کې ویب مه انتخابوئ ښه ځکه چې دا پخوانی پروتوکول او حق کېدلو امکان زیات وو او انکرپشن صحیح میتود نه استعمالولو نو ورسېدي یو موږ سره ویب پروتوکول وه دویم چې دی نو دا چې حق کېدل دې دپاره داسې خو م نه کېږي چې همداسې ځای په دې پرېږدي نو بل پروتوکول راغلل د ډبلیو پی اے په نوم باندې د څه شي په نوم باندې ڈبلیو پی اے وای فای پروټیکټډ اکسس په نوم باندې پروتوکول دی ڈبلیو پی اے پروتوکول دا سره کم ته دی از ان امپروومنټ آف ویب انټروډیوس ان 2003 نو ویب نه وروسته د هغوی یو پیشرفته شکل چې بل نوی انټروډیوس په 2003 کال کې ڈبلیو پی اے راغلل It provides stronger security measures like message integrity checks and improved key management. نو دلته په څه وکړل لږ ترقي یې پکې راوستله څه ترقي یې راوستله دغه پیغام چې یو چا نه بل چا ته ته دوی انټیګریټي یې چک کوله انټیګریټي اصطلاح تاسو ته ما مخکې ویلې وله چې یعنی تغییر شوې ده که نه ده تغییر شوې نو هغه هغه چې چا به څه تغییر پکې راوستی وو هغه معلومات پکې کېدل نو هغه میسیجونه یې نه سره منل که نه نه فارورډ کوله نو انټیګریټي چک پکې اضافه شو ڈبلیو پی یوزز د ټیمپورل کی انټیګریټي پروتوکول نو ڈبلیو پی اے سیکیورټي سټانډرډ کوم پروتوکول ځان سره استفاده کول دي هغه په خاطر باندې د انټیګریټي په خاطر باندې ټی کی آی پی په نوم باندې پروتوکول دا چې په خاطر استعمالول انټیګریټي فیچر دی کی اضافه شوی خو دا انکرپشن الگوریدم بٹ از سٹل ونریبل ٹو اٹیکس او بیا هم مگر دا هم دومره قوی نه ول چې په دې حمله ونسی دی هم امکانات ول چې په دې کې څه وسی حق دا لمنځه لاړ شي دی سیکیورټي بریج کېدل خو دی ویب نه چې دی قوی دی نو ویب ډیر سلفی سل دا هغه ونریبل دی که چیرې ویب پروتوکول څوک انتخابي سیکیورټي ټایپ کې نو دا په دې معنی چې هغه حقیقي سل فیصده په اسانۍ سره او کولی شي یو څوک دې شبکې ته داخل شي ڈبلیو پی ای چې دي لاغه نه بیا لږ سترانګ کردي په 2003 کال کې جوړ شول نو که چیرې موږ سیکیورټي یو اکسس پوائنټ ته زه پاسورډ ورکوم اول ته سیکیورټي ټایپ کې دوی یو ویب پی یو ڈبلیو پی ای نو زه به کوم یو انتخاب وم دا به انتخاب وو ځکه چې دا د ویب نه ښه دي نو دې نه وروسته بیا ڈبلیو پی ای ټو راغلل وای فای پروټیکټډ اکسس ټو introduced in 2004 da protocol ti di pa 2000 kal ki introduce wal pa som kal ki 2000 salwaram kal ki da introduce wal aw remains the most popular wireless security protocol aw tarna na pure tenan sabab pure der mashhoor di der shohrat lari aga WPA2 protocol di it uses the counter mode cipher block chaining message authentication code protocol Based on the advanced encryption standard AES encryption algorithm for stronger security measure نو دغه پروتوکول چې دی چې شي کوم طریقې استفاده کوي
کاؤنٹر موڈ صفر بلاک چیننگ میسج دی اتنتیکیشن دے پارا ہاں یعنی جدا سو یوزر نیم او پاسورڈ ور گئی دا موڈ دا اتنتیکیشن میتود استعمالی چی دی ختمول او دی اتنتیکیشن لمن زوڑل آسان نه دی او انکرپشن دے پارا سی سی ایم پی پروٹوکول ہاں دا پروٹوکول استفادہ کی او د انکرپشن سټانډرډ چې دا کوم هغه اے ای ایس دا کوم دا اے ای ایس اډوانس انکرپشن سټانډرډ استعمالوي فار سترونګر سکیورټی نو دلته دی وجه ده چې دا د قوي پروتوکول دی او نن سبا هم چې موږ تاسو پاسورډ ورکو کمپیوټر ته وبخې وای فای ته نو ډبلیو دا ته وای چې ډبلیو پی ای انتخابه یې که ډبلیو پی ای ټو انتخابه یې که نه ڈبلیو پی ٹی از بیسکلی ان اپگریڈیڈ ورژن آف ڈبلیو پی اے سنس اٹ فیچر امپروو مینجمنٹ اینڈ از لیس ونریبل ٹو اٹیکس نو دل تد حمل خطر د حملاتو چې یو څوک دا حق کی دا کم د پکې نو موږ او تاسو کچیر د موږ وای فای ڈبلیو پی ٹو سیکورٹی ٹائپ ولري نو موږ او تاسو نه باید ویب انتخاب کو نه ڈبلیو پی اے باید هغه پچې سے انتخاب کو ڈبلیو پی ٹو خو داسې جای هم راځي چې ګوره موږ تاسې که چیرې دا ښه خبره ده چې دې باندې ځان سره پوه کړو دې ته چې زه پاسورډ ورکوم دې وای فای ته مثالا یو آپشن راځي وای ویب پاسورډ ورکې ویب سیکورټی ټایپ انتخاب کړه په هر یو چې انتخاب کړه ته پاسورډ ورکولی شي مثالا موږ انتخاب یو درته وای ویب انتخاب یې که ډبلیو پی اے انتخاب یې او که ډبلیو پی اے ټو انتخاب یې او که داسې درته وای ډبلیو پی اے پلس ڈبلیو پی اے ٹو دواړه په یو وخت کې انتخاب ہے دا یو کچیر تاسو وای فای ته پاسورډ ورکې دا سه آپشنونه به تاسو وګورئ پکې نو ویب خو مې انتخاب وای ویب مو کې انتخاب ک په دې معنی چې خپل وای فای مو په زور هکرانو ته په لاس کې ورکه نو دا مې انتخاب وای او تاسو له دې لاندې درې آپشنونه نه به یو انتخاب کوي کوم انتخاب کوي احسان الله دې درې آپشنونه کې ڈبلیو پی اے ڈبلیو پی اے ٹو ولی نو ڈبلیو پی ٹو کبھی دے کنا دوار یو زائی دی سمانا گورا دا یادو ساتا دا خبر تا دی پکری دا پا دی مانا نا دا چه دا لدین قوی تر دا دا ڈبلیو پی ای ٹو او ڈبلیو پی ای و ڈبلیو پی ای ٹو دوارا پا یو جائی که لدین قوی نا دا خام دل تا اس مقصد چی شه دا کلا چی یو نوی ورژن دی یو سرازی نو هغه خو په ټولو ډیوایسونو کې هغه سپورټ نه لري کنه اوس مثلا د خپل ټلیفونونه ما ټلیفون سیستم چې دا ډبلیو پی ای سپورټ لري په خوانای ماډل د مثلا د سامسونګ ګلکسی کې کدر توي استری ماډل موبایل د مثال وایو کنه نو دا ډبلیو پی ای 2 سټانډرډ نه سپورټ کوي کچیر ما د خپل وای فای پاسورډ ډبلیو پی ای 2 کا نو زه دغه خپل ټلیفون اکسس پوینټ چې دا خپل په خوانای موبایل چې دا بیا له دې اکسس پوینټ سره نسم وصل کولای او کچیر زه په دې پویګم چې ما سره په موهیت کې داسې ډیوایسونه دي چې ټول ډبلیو پی ای 2 سپورټ لري ښه نو ته به ډبلیو پی ای 2 انتخاب یې دا ډبلیو پی ای 2 ډبلیو پی ای او ډبلیو پی ای 2 به ته په هغه صورت کې انتخاب یې کچیر ته پیږي چې تا سره په نیټورک کې زاړه ډیوایسونه زاړه ټلیفونونه هم دي کدا دې انتخاب که په دې معنی چې بیا دې هم یو څه ضعیفي کړی ده ښه اگر ڈیوائس سنا چھے ڈبلیو پی اے سپورٹ لری اغم لدی وائی فائی سرا وصل کے دلے شی چھے ڈبلیو پی اے ٹوم لری نو ڈبلیو پی او خو پا خپل ڈبلیو پی اے نسبتاً دے ڈبلیو پی اے ٹو نا ضعیف دی نو دل تا پا دی مانا چھے نیٹورک تے اس خطر مواجی دا خا پا ڈبلیو پی اے ڈبلیو پی اے ٹو دوارو حالتو کی کدوار انتخاب کو نو خا خبر ادا دا چھے تنا چی شے انتخاب کو ڈبلیو پی ای ٹو انتخاب کو دا گورا که دا دی انتخاب که تاسی بدا سی مشکلات سرا مخامخ کی گئی که چیر یو صحیح سڑای نی کنه آغا میخانیکی شکل سرا صحیح سڑای نمی مقصد داده چه پروفیشنل یا مسلکی آی ٹی والا کس نی آغا یو آی ٹی جای تلاڑ او دون از دکڑی چه پاسورد چنجی گی او دین بایم انتخاب ای دی پا مقصد نی کو آغا پا خپل وائرلیس سیکیوریٹی که ڈبلیو پی ای ٹو انتخاب که دتا با روز آنا خلق را روانی چه دا اما تیلیفون لوای فای سرا نه وصل کیږي په قصه د سر خلاص ده هغه دلیل صحیح چې د وای فای سیستم چې ده هغه به ډیر نوی ورژن انتخاب کړی دی د اډوانس کی به ورته انتخاب کړي کنه اډوانس سیکیورټی فیچر او موبایل به د هغه سپورټ نه لري نو دای چې هر څه کوي نه وصل کیږي اکثرت جینو کې دا مشکل لازی په افغانستان کې دغه ویډیو که څوک د انټرنیټ د لارې نه ګوري دا خو ته وایم چې دا ګوره ډیر یو مهم پوینټ ده ډیر ډیر خلکو دې ته فکر نه کیږي په زیاترو ځایونو کې زه پخپله چې مثلا کوم ځای کې د آی ټي په صفت کار کوم ماته خلک ټلیفون راوړي وایي د ما ټلیفون هلته وای فای سره وصل کېده هغه ځای کې خو له دې وای فای سره نه وصل کیږي وجه دای چې یا ټلیفون نه وای مثلا آیفون څوارلس ده مثال درته وایم
یا گلکسی اس یو وشتا او ما انتخاب کړی ڈبلیو پی اے دا نو هغه ڈبلیو پی اے سپورٹ نه لري ورسې دې دا نوی ماډل ته دا پخوانی زوړ سپورٹ نه لري نو جنجال جوړی هغه وای چې نوی باید نو یا باید دغه رقم ته کمپیټیبلټی دا او که ڈبلیو پی اے او ڈبلیو پی اے ټو مو دواړه په یو جې انتخاب کړل نو په دې معنا چې که زوړ یو که نوی دې وای فای سره وصل کیږي خو یو څه خطر بیا دې ته متوجه شته دې وای فای سیسټم ته ځکه چې دغه ڈبلیو پی او کې یو څه ضعیفوالی وجود لري نو په دې موضوع خو دې سر خلاص شو انشاءالله کنه استاد او بل لاری استاد دا هم د استاد کې دي چې بعضی کوم زړه ټلیفون نه استاد سي دي چې اوس کمپني کې زیات اپډیټ نه واقعي او کمی استاد به یو دغه ټلیفون مکمل اپډیټ کې دي چې په مختلفه شي هغه سکیورټي کې لوځي اګه سکیورټي فیچر مثلا کیدای شي سپورټ ونه لري خپل د ډیوایس کنه ټول اپریټینګ سیستم نه د ډیوایس به خېدی سپورټ ونه لري ورسې دې په دې موضوع اګه د اتنټیکیشن سیستم سپورټ نشي کړای نو دا مشکلاتي پکې پاغه کې او بل موږ سره اخیری قسم پروتوکول چې وجود لري اګه ډبلیو پی اے 3 دی ها وای فای پروټیکټډ اکسس 3 نو ډبلیو پی 2 نن سبا موږ ډیر استعمالو خو ڈبلیو پی اے 3 جی دی دا اٹ از دا لیٹسٹ وائرلیس سیکورٹی پروٹوکول ان آفرز انہینس سیکورٹی فیچرز سچ ا سٹرانگر انکرپشن پروٹیکشن اگینسٹ ڈکشنری اٹیکس اینڈ انڈیویژول ڈیٹا انکرپشن اناؤنسڈ ان 2018 نو ڈبلیو پی اے 3 پروٹوکول جی دی دا پ 2018 کال کے راغل المنست پ کوم کال کے انٹروڈیوس ول 2018 کال کے یعنی دنن سخه 15 کال مخ کے نو دا ڈبلیو پی اے 3 جی دی دا ډیر قوی انکرپشن سسٹم او قوی اتنٹیکیشن سسٹم دا سکی استعمالی نو ڈبلیو پی اے 3 سمپلیفائی دا پروسیس آف کنفیگرنگ ڈیوائس ود لیٹل ٹو نو ڈسپلے انٹرفیس سچ ایز آئی او ٹی ڈیوائسز بائی انٹروڈیوسنگ وائی فائی ایزی کنیکٹ نو دا آئی او ٹی ڈیوائسونو کی چخپلا ڈسپلے انٹرفیس نہ لری دا کوئی کنفیگر کولو کنیکٹ اولو دے پار آسان کیگی دس ورک بائی الاونگ دا آئی او ٹی ڈیوائس ٹو پریزنٹ اے کیو آر کوڈ اور نیئر فیلڈ کمیونیکیشن این ایف سی ٹیگ نو دا کیو آر کوڈ سپورٹ لری این ایف سی ٹیگ سی دی دی آگوئی سپورٹ لری which user can scan with your devices establish a secure wi-fi connection no dui kawale shi da khpal code so ki scan ki de scan po through band de so si de khpal wi-fi sara wasal ki no da advanced feature lari aw har si ti di de qawi di wp3 ko wp3 de sanad danan sama mugo te among de afghanistan ki istemal aw aksarat device uno ki te da wp3 nashta da ap khwani device uno di د لاس کلو مخکې ډیوایسونه دي مثلا لا تر اوسه پراته دي خو دا موږ سره دي وایرلس سیکیورټي چی شي دي سټانډرډ دي او اوس احسان الله ته خپل هم زکه تا ما نه دي ویلي چې وای فای اکسس پوینټ څنګه کنفیګر کیږي او هغه خلک چې دغه ویډیو دی انټرنیټ یوټیوب د لارې نه ګوري یا هر چا بل څوک ورکې نو هغه کدا ګوري نو هغه تک موږ وایو کچیر مکمل دی وای فای کنفیګریشن تاسو غواړئ چې خپل وای وایرلس اکسس پوینټ کنفیګر کړئ نو دې په خاطر بتا سلار شي ګوګل ته چیرته ګوګل ته ها په ګوګل کې ولي کوي سی سی ان اي ان پښتو ها دا به ولي کوي یا سی سی ان اي بای عبد الله لیکو سی سی ان اي بای عبد الله سروش دا مو ولي کا انټر کوي تاسو ته ګورو دغه ویډیو غان راغله لکنه خو موږ دلته د سی سی ان اي پلی لیست سره ګورو یا دا عبد الله سروش یوټیوب چینل خلاص کړي دا ګوره د سی سی ان ای یو ویډیو ده خام نو دې رقم کې پیدا کول درته مشکل کیږي نو دلته دی یوټیوب چینل ته لاړ شي چې عبد الله سروش شریک لري او یوټیوب دا دې باندې کلیک وکړي کله مو چې دلته کلیک وکړه په دې کې ورا سې چیرته پلی لیست بکس ده خام او دغه چې دا دغه اوسنۍ ویډیو دی هم دې پلی لیست نه شپېتمه ویډیو ده خام تر اوسه پورې اتشپېت ویډیو پکې تیارې اپلوډ شوې دي نو دا ګورو دا چینل راغی دلته به تاسو کوم بخش باندې کلیک وکړي پلی لیست ځکه دلته د کمپیوټر ساينس د هر مضمون ویډیوګاری چې دی هغه موږ جدا کړی دي جدا جدا پلی لیست مور ته جوړ کړی چې پیدا کولې او زده کړې ترتیب یې درته آسان شي نو دا به خلاص کړي په دې کې وسو کوي سی سی ان ای پلی لیست پر پیدا کړي ښه کوم پلی لیست دا کریټډ پلی لیست به وه دلته دا انټرنیټ هم ضعیفه ده لوډ په پیډي راوستې څه شو دا د اخري کې ګوره سی سی ان ای پلی لیست سی سی ان ای ان پښتو تر اوسه پورې څو ویډیوګانې پکې راغلي دي شپږ شپېته او دا اوس چې موږ ریکارډ او دا نه شپېته مو ویډیو دا به هم دې پلی لیست سٹارټ کوو نو دلته کلیک وکړئ خام
چې کله مو دلته کلیک وکړه دلته پخوانی سی سی این ای او دا نوی سی سی این ای ویډیوګانې په آخر کې دي. څلور څلوېښت ویډیوګانې د پخوانۍ او د نوي سی سی این ای ګډې دي او د هغه نه راوروسته نور ټول د نوي ویډیوګانې. نو ته به مې ثان الله څه وکړې دلته چې راغلې دغه ویډیو به وګورې. ښه کومه ویډیو به وګورې؟ دا ده وینې سی سی این ای پارټ نائن اکسس پوینټ سی سی این ای نهم درس. ښه د سی سی این ای نه هم درس کې مونږ عملاً اکسس پوینټ کنفیګر کړی دا کار مو پہ کړی دا چې اکسس پوینټ څنګه اکسس کیږي، څنګه پاسورډ ورکول کیږي، څنګه اډمین ته پاسورډ ورکول کیږي، څنګه خلک له وای فای نه بلاک کولی شو. دغه ټولې موضوعګانې دلته بیا عملی شکل سره مونږ ویلي دي پکې. نو ته دا ویډیو بیا درسره باید وګورې. او پاتې شو مخکې ثان الله ته یو سوال وکړه. مونږ یو سمف لرو، فکر کوو مثلا زه یو چیرته یو استاد په صفت کار کوم، دا ما شاګردانو کمپیوټر لیب ده او دلته د ما دفتر ده. دلته د ما څه شی ده؟ دفتر ده. کمپیوټر لیب کې خو یې نه موږ نه کینو کنه. مثلا دلته زه استاد په صفت کار کوم، دلته ما خپل دفتر ده، زه ناست یم. اوس دا شاګردان نه نه مته دا په دې کمپیوټر کې چی کوي؟ دغه شاګرد مثلا یو گیم چالان کړی، زه باید له خپل کمپیوټر نه دا وینم چې دی چی کوي. یاو بل له دې ځایه چې زه کلیک وکړم د دې کمپیوټر باید بند کړم، دا گیم پہ بند کړم، له دې ځایه قیودات وضع کړم، له دې ځایه باید دې سړي کمپیوټر کې کار وکولی شم. زه چې دلته خپل دفتر کې کوم کار کوم هغه باید دې خلکو ته په سکرین ښکاره سي. کلاس روم مینجمنت مکمل صنف موږ اداره کړی شو. له دې ځایه زه شټډاون بټن ووم، دا ټول کمپیوټرونه څه سي؟ شټډاون شي، ګل شي. دا کېدی شي صنف وي، کېدی شي دفتر وي، موږ داسې حالت پیدا کړو. نو دې دپاره ډېر یو ښه پروګرام، یو ښه سافټویر، هغه ده نیټ او پی ویژن. نوم یې څه شی ده؟ نیٹ او پی ویژن. دا سافټویر انسٹال کی په کمپیوټرونو کې کولای شي خپ پورا مینجمنت وکړي. نو دې لپاره کچیر دا څنګه استعمال کو، دا عملی ما کار کړی دا نورو شاګردانو ته. زکال تلې بو سم فو دلته ما سره اوس لب نشته چې دا تا ته انسٹال کم. نو دې لپاره هم تاسو وکړه دغه هغه وګوره، نهمه لسمه به د څه شي په خاطر وګوره؟ د وای فای اکسس پوینټ کنفیګریشن په خاطر. نه هم ولسما او یو ولسما دا درې واړه ویډیوګانې چې وګورې نو ټول عملي شیرنګ او موضوعګانې چې دغه په دې کې تشریح شوې دي. صحیح ده؟ او احسان الله ته خپله هم نه هم ولسما یو ولسما هغه څوک چې دا ویډیو یوټیوب دلارې ګوري هغه دم دا وګوري. ښه او پریکټیکل نیټورکینګ هم چې دا هغه په دې کې موږ مثلا امپلیمنٹ کړی دی، نو کولی شي نه هم ولسما او یو ولسما ویډیوګانې وګوري. نو انشاءالله چې څه مشکل به نه وي که نه. د نن ورځې دپاره فعلا دپاره دا کفایت کوي. راتلونکي درس کې به انشاءالله مختصو په نوې موضوع باندې. نو په سی سی این ای کې دغه ټاپک مونږ کور کړو، ګوره ډسکرایب وایرلس سیکورټی پروټوکول ډبلیو پی اے ډبلیو پی ټو ډبلیو پی تھری دا شو، او کنفیګرینګ اینڈ ویریفای ڈبلیو لن وت جی وای یوزنگ ڈبلیو پی ٹو پی ایس کے سمانا، یعنی څنګه مونږ کولای شو چې خپل یو وایرلس لن سوکو د ام ڈی پاس ڈبلیو پی ٹو پاسورډ پترو باندې سوکو کنفیګر کو. نو کنفیګریشن دپاره مې درته ویلې چې نهم او لسم ویډیو وګورئ، نو سر به مو پوره په اخلاص شي انشاءالله. نو دا بخش مونږ سره ختم شو او اخیری بخش د سی سی این ای مونږ سره لس فیصد چې پکې انکلوډ د اټومیشن ان پروګرامیبلټی د چې په راتلونکي درسونو کې به انشاءالله مونږ ورباندې بحث کوو.